مهمو خبرونو سرټکی اوري. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غونډه او افغانستان، امریکا او متحدینو یې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په غونډه کې د افغانستان د حاکمانو څخه غوښتنه کړې چې د ښځو او نجونو حقونو ته دې درناوی وکړي. خو طالبان وی پر کوچنیو کورنیو مسلو باندې خبرو د افغانستان په اړه بحث منحرف کړی. په پاکستان کې د افغان کډوالو ستونزې. د پښتون ژغورنې غورزنګ یو شمیر غړو او مدني فعالانو د سویس په ژنیو کې د پاکستان د پوځ او افغان کډوالو سره د بد چلن په وړاندې احتجاجي لاریون کړی. پاکستانی چارواکي وی په پاکستان کې میشت افغانان به یوه ورځ خامخا خپل وطن ته ستنیږي. او د کارګرو د اعتراضونو سره د امریکا د جمهور رئیس ملګرتیا. د امریکا یو برحال جمهور رئیس جو بایدن په لومړي ځل د کارګرانو د لاریونونو سره ملګری همغږه او ملاتړ یې وکړ. السلام علیکم او ستړي مشئ. نن چهارشنبه ده، د سپتمبر د میاشتې 28 او تاسو د امریکا غږ آشنا تلویزیون خبرونه ګورئ. زه سید سلیمان آشنا یم او د افغانستان مسایل او ارزونه په پیل د خبرونه کې لرو. هیله ده چې نیم ساعت د خبرونه درسره وګورئ. امریکا او متحدینو یې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په غونډه کې د افغانستان د حاکمانو څخه غوښتنه کړې ده چې د ښځو او نجونو حقونو ته درناوی وکړي. دغې غونډې ته د افغانستان د وضعیت د ډیرو اړخونو په اړه یو راپور هم وړاندې شوی دی. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د عمومي منشي ځانګړی استازی روزا اتنبایو ویلي دي چې طالبان ښځو ته اجازه نه ورکوي چې په ټولنه کې ونډه واخلي. خو طالبانو د امنیت شورا غونډې ته په غبرګون کې ویلي چې په کوچنیو کورنیو مسلو باندې خبرو په ملګرو ملتونو کې د افغانستان په اړه بحث منحرف کړی دی. تفصیل یې په راپور کې اوري. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د سې شنبې په ورځ د افغانستان په اړه یو غونډه جوړه کړې وه. په دې غونډه کې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ مشر او د عمومي منشي ځانګړی استازی روزا اتنبایوا د روان وضعیت په اړه خپل درې میاشتنی راپور ولوست. د راپور په یوه برخه کې راغلی چې طالبان لا تر اوسه ښځو او نجونو ته اجازه نه ورکوي چې په ټولنیزو چارو کې ونډه واخلي. د خپلتیا یو بل تګلاره باید لومړی دا یقیني کړي چې په افغانستان کې اوسني حاکمان د ژوند په ټولو برخو کې په ځانګړي ډول د ښځو او ولسونو د ښېګڼې لپاره مسؤلیت ومني. غونډې ته د وینا پر مهال د مدني ټولنې استازی کریمه بینون د امنیت شورا نه وغوښتل چې د افغان ښځو د حقونو د خوندیتوب لپاره دی تر دې ډیر ګامونه پورته کړي. Too often the international community claims دغه شورا څو ځلې پر طالبانو غږ کړی چې خپلې سرغړونې پای ته ورسوي. خو تاسو باید د هغوی لخوا د ښځو په وړاندې د تبعیض د مخنیوي لپاره د حساب کتاب په مخه ډیر څه وکړئ. زه نن له دې شورا نه غواړم چې روښانه کړي او وایي چې نړیواله ټولنه کوم جنسیتي اپارتایډ یا تبعیض چې طالبانو رامنځته کړی نشي زغملی. د بشری حقوقو د څار سازمان د ښځو د څانګې مشر دربار امریکا غږ ته ویلي چې د امنیت شورا په مجالسو کې د بشری حقوقو په اړه زیات بحث نه دی شوی. د بشری حقوقو د ناورین د مخنیوي په برخه کې ډیر کم څه وویل شول. دا د وضعیت یو ډیر د اندېښنې وړ انزور وړاندې کوي چې نړیواله ټولنه په افغانستان کې په کوم لوري درومي. نړیواله ټولنه څومره چمتو ده چې مخته لاړ شي او بشری حقونو جدي کړکې چې رامنځته شوی او زیاتیږي هیر کړی. اما امریکا او ملګری د امنیت شورا په غونډه کې د طالبان نو وغوښتل چې د بشری حقونو لپاره درناوی وکړي او دا په ډاګه کړ چې که طالبان کورنۍ مشروعیت ونه ګټي نړیوال مشروعیت نشي ترلاسه کولای. We urge the Taliban to roll back. مونږ طالبان هڅو چې محدودیتونه ختم کړي، خځو او نجونو ته د اجازه ورکړي چې تعلیم ته لاسرسي ولري او دا په ټولنه کې د هغوی د پوره مساوي او منلرونکي ونډې څرګندونه وکړي. طالبانو د افغانستان په اړه د امنیت شورا غونډې ته خبرګون خوده او ویلي چې بحثونه منحرف شول. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد د چهارشنبه په ورځ د ایکس په ټولنیزه شبکه کې لیکلي چې د دغې شورا بحثونه او نظرونه یوازې د دوو کوچنیو او کورنیو موضوعاتو یعنی د ښځو تعلیم او کار په لویولو سره منحرف شول. احمد شکیب، د امریکا غږ، واشنگتن.
د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په غونډه کې د افغانستان په وضعیت مختلف اندېښنې مطرح شوې دي. عمده بحث د ښځو د حقونو موضوع وه چې غواړم د ملګرو ملتونو د ښځو د برخې پخوانی کارکوونکي روبینه هم درد نظر پرې واخلم چې نن یې په سکایپ زموږ بلنه منلې. روبینه جان، تاسو ستړي مشئ، پروګرام ته په خیر رالی. که داسې اول ستاسې نظر واخلم چې آیا د امنیت شورا غړو هغه څه مطرح کړل چې ستاسې په څیر د ښځو د حقونو مدافعانو یې توقع لرله؟ سلامونه تاسو ټولو قدرمنو کتونکو ته. لکه څنګه چې تاسو هم واورېدل او ومو لیدل، دوی ځینې مسایل مطرح کړل چې ښه مسایل وو. مثلا دوی د خپل تعامل په هکله د طالبانو نه وغوښتل چې دوی د تعامل لاره نیسي، مګر دوی هغه څه چې د تعامل نه یې توقع د هغه نه دي ترلاسه کړي. خو هغه څه چې افغاني ښځې نن غواړي، هغه د نجونو د ښوونځیو د دروازو پرانستل دي، چې دا باید لکه یعنی بیړه ورباندې وشي. دوه کاله یو عمر دی چې د نجونو تلف شو یا ضایع شو، مګر دوی ښوونځیو ته اوس هم لاسرسی نه لري. هغه څه چې افغانې ښځې غواړي او هغې ته دادخواهي یا عدالت غوښتنه کوي، هغه د ښځو شمولیت دی په ټولنه کې، کار ته یې لاسرسی دی. متاسفانه د دغه غونډو نه وروسته ښځې د افغان ښځو توقعات یو څه لوړ دي. خو کله چې موږ ګورو بیا هم کړکیچونه، ستونزې، خندونه پکې شتون لري. مګر طالبان خو وایي چې د یو مسونه یا خوندي چاپیریال رامنځته کولو لپاره کار کوي. دوی خو تیره دوره کې هم 15 کاله خلک منتظر کړل. 15 کاله یو ډیر وخت مو چې زه خپل هغه وخت کې یعنی یو د هغه قربانیان نو مو چې بیا هغه وخت ما ونه شو کړای چې څنګه جبران کړم. د هرې ورځې په تیریدو سره یو زیاده ده، یو ضرر دی چې ښځې او نجونې ګوري. نو د تېر کال د تېرې دورې په څېر دوی کلونه تېروي او یو میکانیزم نه رامنځته کوي. دا په دې معنا ده چې دوی نو د حکومتولۍ توان نه لري، او که دوی د حکومتولۍ توان لري نو بیا دوی یو میکانیزم باید اولویت ورته ورکړه. دا د افغانستان د نیم نفوذ د سرنوشت مسله ده. دې ته باید لومړیتوب ورکړه. دوی باندې باید شدت باندې کار وکړه. دا څنګه میکانیزم ده چې دوه کاله تیر شو دا میکانیزم جوړ نه شو؟ هر څه شتون لري افغانستان کې، سیستم و، هر څه و، اسلامي نظام و. هیڅ ضرورت نه لري چې بیا میکانیزم جوړ شي. بیا چې دوی په خپله خوښه یو میکانیزم جوړوي، فکر کوم دوه کاله بیخي او ډېره مسله ده، او په دې خبره نور څوک نه غولېږي. یو عملي اقدام ته ضرورت. خو روبینه جان، ستاسو د خبرو په امتداد غواړم، په دې تیرو دوه کلونو کې مقرراً د طالبانو نه همدا ډول غوښتنې شوي دي چې دا د نجونو تعلیم او ښځو کار او اجتماعي فعالیتونو اجازه ورکړي، خو په وضعیت کې کوم بدلون نه دی راغلی. فکر کوئ چې د دې نه وروسته به دا ډول غوښتنه چې اوس په ملګرو ملتونو امنیت شورا کې مطرح شوې ده یا دا ټینګار پې شوی، کوم اغېز به ولري؟ ستونزه همدا ده چې دومره خبرې وشوې، دومره غوښتنې وشوې، د افغانستان ټول خلک همدا غواړي چې نجونې او ښځې باید خپل حقونو ته لاسرسی ولري. فقط یو څو نفره طالبان شاید د دې مخالف وي. حتی په طالبانو کې هم داسې ډلې شتون لري چې هغوی د ښځو د تعلیم سره موافقه دي یا مخالف یې نه دي. خو ستونزه همدا ده چې دا نه حل کېږي. د دې نه وروسته هم زه فکر کړم چې اصلا دا د یو سیاسي تعامل په پایله کې دا وضعیت رامنځته شوی، او تر څو چې دوی هغه خپل سیاسي هدف ته ونه رسېږي، ښځې به همدغسې د وسیلې په توګه د ښځو حقونه به د وسیلې په توګه کاروي، او د دنیا سره به تعامل په برخه کې همدغسې رامنځته شوی. یوه بله پوښتنه کوم، دوه جزه لري خو که داسې مختصر جواب راکوي. اول دا چې ستاسو په نظر د امنیت شورا په څیر نړیوالو مهمو مجلسونو کې د افغانستان او د افغانستان د ښځو د حقونو اصلي استازیتوب څوک باید وکړي یا چا باید کړی وي؟ دویم دا د بشر د حقونو په برخه کې اکثریت فعالان داسې خصوصا د ښځو د حقونو په برخه کې مختلف جهتونه داسې ادا کوي چې دا پروژه‌ای ښځې دي او دوی متحد غږ نه لري. په همدې وجه باندې هم طالبان ګوري چې داسې مقابل کې یو څوک نشته دی چې واقعا متحدانه غږ وشي. فکر کوئ همداسې یو څه شته؟ اصلا اول لومړی پوښتنې ته براشم. په داسې مهمو غونډو کې چې هر څوک ګډون کوي، د ښځو نماینده ده زما په نظر، ځکه چې د ښځو ستونزې ټولې نړۍ ته ډېرې واضح دي. هېڅ ستونزه زه پکې نه وینم. او دغه ستونزې مثلا هر څوک چې مطرح کړي، دفاع وکړي، عدالت غوښتنه وکړي، هغه د ښځو نماینده کېدلی شي. افغانه ښځه وکړي که حتی د نړۍ کومه بله ښځه هم د ښځو په ستونزې
شریک کړی افغانستان د خپلون د ټول نړۍ ته ډیر واضح دي ځکه افغانستان یو ځنه یو د چې د خځې نشي کولای تعلیم ته لاسرسی ولري او دوی مې پوښتنه ده چې د خپل ترمنځ متاسفانه زم متوجي شوی ام ټول ام په دې وروستیو کې پوښې وی دي چې په اتما دي یو څورا مې ستشوي یو څورا مې ستشوي دا چې یو خپل باندې ډیر وړو غانو باندې او دبل نه یعنی متفرقه کیږي ګروپونه خدا په دې معنی نه ده چې خځو ترمنځ جدي ستونزه شته ټول پروژې خصل یو لوی کار دی چې څوک پروژه واخلي یو څوک خځې په کار وګمارئ کار او فعالیت ته تطبیق کړي دا کومه نه ده دا یو غلط کار دی مننه روبینه جان هم درد کورم ودان ډیره ډیره مننه چې اول خو زموږ بلنه مو منله او خپل نظرم شریکو تاسو نه مننه د پښتون ژغورنې د غورزنګ یو شمیر غړو او ګڼو مدني فعالانو پرون یعنی د سیشن بې پرز په ژنیو کې د ملګرو ملتونو د دفتر مخ ته احتجاجي لاریون کړی دی لاریون کوونکو د پاکستان د پاوز او د حکومت د خوانه د یاد ګوند د غړو د نیول کېدو او د افغانستان د کډوالو د نیولو او ځورولو په وړاندې اعتراض کړی و د پښتون ژغورنې غورځنګ پی ټی ایم د غړي او د بشري حقوقو فعالان چې د اروپا له بیلابیلو هیوادونو څخه راغونډ شوي وو په پاکستان کې د دغه خوځښت د مشرانو نیول کېدو او د افغان کډوالو د نیولو او ځورولو په اړه د پاکستان د پاوز او حکومت تګلارې وغندلې د لوڅو پخو لاروونکوونکو پر ملګرو ملتونو او د بشري حقوقو پر نړیوالو ادارو غږ وکړ چې د پاکستان د پاوز لخوا د پښتنو او نورو لګکیو او هلته د افغان کډوالو پر بشري حقوقو د پرله پسې تیریو په وړاندې جدي اقدام وکړي زموږ د دې درې سرو پروګرامونو درې مطالبې وي یو دا چې په پاکستان کې پر پښتو ژغورنې غورځنګ کریک ډاون د پر ملګرو باندې کوم تشدد سوی دی یا ټارچر سوی دی دا په کلکو ټکو وندلې سو د ملګرو ملتونو دا مطالبه وسوله چې پاکستان دې په دې اړه باندې وپوښتي ورسره په پاکستان کې چې د افغان کډوالو سره کوم ناروا چلند روان دی په دې اړه باندې هم د ملګرو ملتونو سره وپوښو غوښتل شول چې د پاکستان پر حکومت فشار راولي چې د افغان کډوال دی نه تنګي دا چې کوم ټارچر روان دی د پی ټی ایم ملګرو د پښتنو په پښتنو د هیومن رائټس ډیفندرز دا ایشو با انټرنیشنل کمیونټي سره راوچتو او مطلب دا چې پاکستان دا چې کوم کنونشن اگینست ټارچر دی دا وی د ستحت په دی باندې کړی دی دا د جنوسایډ برابر دی او دا ایشو موږ ډیر په طاقت سره ډیر په فورس سره راوچتو لاریون کوونکو له احتجاج وروسته په یو کانفرنس کې د پاکستان د پاوز او حکومت دغه اقدامات بشری جنایت وګڼل او له نړیوالو وغوښتل چې د دغه اقداماتو مخه ونیسي پر دغه انټرنیشنل کانفرنس کې هم زموږ سره محکومو قانونو سندیانو بلوسانو او کشمیریانو ګډون کړی او د پښتون ژغورنې غورځنګ اروپا د پاکستان استعماري ریاست او د پوج د غورځنګ په ملګرو ناروا تشدد او د پر وطن افغانانو سره غیر انساني چلند په غبرګون کې دغه اقدام پیل کړل دغه لاریون کوونکو همدارنګه د ملګرو ملتونو څخه وغوښتل چې پر طالبانو فشار راوړي څو افغان میرمنو ته د کار او نجونو ته د زده کړو زمینه مساعده کړي موږ مطالبه د ملګرو ملتونو دا وی چې پر طالبانو د فشار راوړلې سي چې د افغانستان کې د نجونو پر تعلیم باندې او پر طالبانو د فشار راوړلې سي چې د نجونو ته د تعلیمي تعلیمي ادارو دروازې خلاصې کړي سي او شوزو ته د کار موقع ورکړل سي لاریون کوونکو ویل کده هیوادونو حکومتونو ترمنځ اړیکې او مناسبات هر څومره خرابې وي خو نړیوالو قوانینو او بشري حقوقو ته باید درناوی وشي د غلاریون په داسې حال کې کیږي چې په دې وروستیو کې د پاکستان حکومت په غوښته واد کې د افغان کډوالو نیولو ته زور ورکړی پاکستانی چارواکي وایي دوی بې اسناد افغان کډوال نیسي او تور پوری کوي چې یو شمېر دغه کډوال په هغه هیواد کې په ترهګریزو پیښو کې لاس لري خو افغان کډوال او نړیوال بنسټونه دا تورونه ردوي په ورته وخت کې د طالبانو حکومت هم دغه تورونه رد کړي او ویلي دي چې پاکستان خپله پړه پر نور اچوي سمیع الله جلالزای د امریکا غږ د پاکستان د قبایلی او کډوالو چارو مسول ویلی دی چې په پاکستان کې د میشتو افغانانو کور افغانستان دی او یو ورځ به خامخا د پاکستان خپل وطن ته ستنیږي د دې موضوع نور تفصیل به د خپل همکار خدای نور ناصر نه واخلم چې د په سکایپ موږ سره په خبرونه کې دی ناصر صاحب ستړي مشي اول خو دا د افغان کډوالو وضعیت ولې ډیر بد یادیږي او چارواکي یعنی پاکستانی چارواکي په دې اړه څه وایي ډیره مننه آشنا صاحب
کډوال کده پاکستان په هر برخه کې دی لاغوی سره اندیشناستا افغان دشمندي او نه واځي اندیشمن بلکې د هغه پرځت باندې د پاکستاني پولیسو عملیات روان دي. د پاکستان چارواکي وایي چې دغه عملیات ځکه کوي چې د دوی په خبره وایي هغه ناقانونه کډوال چې هغه د دوی په خبره وایي چې واځي افغان کډوال نه بلکې د هر هیواد کډوال چې دا غوی پرځت باندې دوی عملیات کوي. خودل ته لوی استونزه ده چې د کډوال بیا واځي یوازې نه قانون کډوال نه بلکې قانوني کډوال چې هغه کډوال چې هغه قانوني اسناد لري دا غوی پرځت هم پولیس د ضروري نسیه او هم دغه سي یو کار ته تللی نسی نه هم کار او ژوند کولای شي. په دې سره دلته لکه نن چې تا غونډه سوی په دې کې د پاکستان د کډوالو او قبایلی چارو وزارت یا سفران دا وی سیکرټر سره می خبري وسوي هغه وایي چې دوی دغه سی یو میکانیزم یا داس یو پلان جوړوي چې دغه په خبره لمړی په کې هغه افغان کډوال چې هغه په کوم جرم کې کړوي هغه په کوم نه قانون کار کړی وي وایي په لمړی پړاو کې به هغه کډوال بیرته ستنوي او تر هغه وروسته به د پاتې نورو کډوالو لپاره هم دوی وایي چې یو میکانیزم به جوړوي او په دې باندې د پټکیو د پاکستانی چارواکو سلام مشورې روانې دي. لامدی سره د دې غونډې په اړه مو دغه راپور چمتو کړی دی چې تاسو او اوریدونکو کوتونکو په امر سره کارځو. کی د ساينسي علومو د انسټیټیوټ لخوا د المان او کوربه هیواد په مرسته په پښتونخوا کې د میشتو هغه افغان کډوالو د ستونزو د ارزونې لپاره چړنه کړې چې په شاري سیمو کې ژوند کوي. د دې چړنې په اړه تر جوړې سوې غونډې وروسته د پاکستان د قبایلی او کډوالو چارو مسؤل یا د سفران سیکرټر له رسنیو سره خبرو کې وویل پاکستان میشت افغانان به یو نه یو ورځ خامخا بیرته خپل وطن ته ستنیږي. جو سب سے پہلے ہمارے لیے جو سیکورٹی کنسرن ہے تر ټولو لمه خبر هغه افغانان بیرته خپل وطن ته لیږدو چې دلته د ناامنۍ په پیښو کې کار وی د پاتې نورو لپاره هم اوس پریکړه کوو. د دې پښتنې په ځواب کې چې افغان کډوال وایي له نه قانون کډوالو سره سره پاکستانی پولیس قانوني کډوال هم نسی او ځوروي. شاغلی جونیجو ویل د هیڅ چا پر ضد هم لوی عملیات نسته. پاکستان کی ریالټیز کو دیکھ کر جو ہے ہم بات کریں اور آج پکار دی چې موږ ټول د پاکستان حالت ته پکتو خبره وکړو. د نن دغه څېړنه هم همدا خبره کوي چې په پاکستان کې دا سی هیڅ هم یا د چا پر ضد دومره لوی عملیات نسته. هم جو ہے بڑی موږ یوازې د خپل قانون سره ګامونه اخلو اقدامات ہوتے وہی هم لے رہے. د اکسونه په پېښور کې د هغه افغان ماشومان په لاس جوړ شوی چې ژوند یې په لارو کوڅو کې تیریږي. د دې سره دلته یو شمیر افغان سوداګرو د لاسي صنایعو نندارځایونه هم لګولي وو. مختلف شیدونه د ملګر راوړي چې قالین راوړي چې په خپل لاسونه باندې خود ساخته قالین دي چا لاجود راوړي قیمتي کاني چې کم مادنیات سره تړاو لري او څملګر نور داسې صنعتي کاروبار سوال شینو لکه چې فلا جوشي لکه خلیګانی یا د زرانو کپڑے د ډیر وړي دی د میلې ته د پکنیک ته چره عوام ته دی. په پاکستان کې مشت په میلیونونو افغان کډوال چې له تیرو څلورو لسیزو راهیسې ژوند کوي په دې روسیو کې یې پر ضد یو ځل بیا د پولیسو عملیات پیل شوي دي. پاکستانی پولیس ادعا کوي دغه عملیات یوازې د ناقانونه کډوالو پر ضد خو خپل کډوال بیا وایي له ناقانونه کډوالو سره سره قانوني کډوال هم ځورول کیږي. خدای نور ناصر، امریکا جاغ، اسلام آباد. دلته په متحده ایالاتو کې جو بایدن د امریکا لومړنی برحاله جمهور رئیس دی چې د کارګرانو په لاریون کې برخه اخلي او په میشیګن ایالت کې د موټر جوړولو شرکتونو د کارګرانو سره درېدلی دی. دغه معترض کارکوونکي د 40% معاش لوړولو او 2.5 ساعتونو کاري اونۍ غوښتونکي دي. پوښتنه دا ده چې آیا په دغه لاریون کې د لوړپوړو حکومتي کارکوونکو ګډون به وکړی شي چې د امریکا درې د موټر جوړولو لویې شرکتونو د کارګرو غوښتنو منلو توه هڅې. پام وکړئ په دې اړه د امریکا غږ د خبریال یعنی تا پاول د رپورټ شپاره ده. د سه شنبه په ورځ بایدن د متحده ایالاتو لومړی برحاله ولسمشر شو چې د ډیټرایټ په ښار کې د موټر جوړولو د معترضو کارکونکو سره یو ځای شو.
د دوه اونیو راهیسه دغه لاریون کون کې د متحده ایالاتو د موټر جوړولو د دریو لویو کمپنیو نه د لوړو معاش او لنډې کاري اونۍ سربیره د ځینو نورو بدلونونو غوښتونکي دي. بایدن له احتیاطه کار واخیست او د کارګرانو د غوښتنو د ملاتړ پر ځای وویل چې د کارګرانو د حقونو ملاتړ کوي. خلکو پر خپلو غوښتنو ودرېږئ، ځکه چې تاسو د پام وړ لوړو حقونو مستحق یاست. راځئ هغه څه بیرته ترلاسه کړو چې موږ له لاسه ورکړي. سمه ده، موږ د دوی لپاره ودرېدو، اوس د دې وخت دی چې دوی زموږ لپاره ودرېږي. دغه ټولنه وایي چې تر 400,000 څخه ډیر غړي لري. دوی وایي چې د شرکتونو ګټې او د مشرانو معاشونه په ګړندي ډول لوړ شوي، مګر د کارګر په معاش کې خورا کوچنی زیاتوالی راغلی. زه د توازن غوښتونکی یم. زه غواړم چې هر څوک ښه ژوند او عادلانه ژوند وکړي. که زه په یو اړخ کې کار کوم او په ساعت کې $10 ګټم او هغه غاړه هغه بل کس په یو ساعت کې $15 ګټي، دا څنګه عدالت دی؟ جنرال موټرز چې د موټر جوړونکو تر ټولو لویه کمپنۍ ده، د بایدن پر راڅرګندېدو باندې یې د مستقیمې تبصرې څخه ډډه کړې، خو په یو خبر پاڼه کې ویلي چې تمرکز یې پر سیاست نه، بلکې د کارګرانو د اتحادیې له مشرتابه سره پر ښه نیت او له هغوی سره د یوې هوکړې ته پر رسیدو دی، تر څو ژر تر ژره یوې موافقې ته ورسیږي. پوښتنه دا ده چې د کارګرانو سره د بایدن ودرېدل کولی شي د خبرو اترو توازن وساتي؟ شاید نه، ځکه چې په خبرو اترو کې ډېر ځانګړي څه روان دي، مګر هغه کولی شي سیاسي ملاتړ بدل کړي. موږ لا دمخه د اعتصاب لپاره د خلکو پراخ ملاتړ لرو، او زه فکر کوم چې دا به د اعتصاب کوونکو کارګرو دریس نور هم مشروع کړي. د جمهوری غوښتونکو ګوند ولسمشر مخکښ نومان ډونلډ ترامپ پلان لري چې د چهار شنبې په ورځ ډیټرایت ته نږدې له اتحادیې بهر لاریون وکړي. دی د ولسمشر دوهمې مناظرې پر ځای په دې لاریون کې ګډون کوي، مګر بایدن او ترامپ دواړه پوهیږي چې دا کار اکثرا د دوی لیدلوری بیانوي. د متحده ایالاتو د حکومت لوړ پوړي چارواکي نه غواړي چې داسې یوه خبره هم وکړي چې ګواکې د یو څه بدلون ته اړتیا ده. احسان الله ریوبزی، امریکا غږ، واشنگتن. خبرونو ته دوام ورکوو. د عراق په شمال نینوا ښار کې چارواکو خبر ورکړی چې د عیسویانو د واده په مراسمو کې د اور لګیدلو له امله لږ تر لږه 100 کسان مړه شوي دي او تر 150 زیات زخمیان دي. دا اور لګیدنه د سه شنبې په ورځ ماښام د نینوا ولایت په همدانیه ناحیه کې رامنځته شوې ده. دا سیمه د مسل ښار ته څیرمه د عیسویانو ګڼ مېشت ښار بلل کیږي. چارواکو تر اوسه نه ده معلومه کړې چې د اور لګیدلو اصلي علت به څه و. خو د کردانو یو خبري ټلویزیون په لومړنیو خبرو شوو معلوماتو کې ویلي چې ممکن د دا په ځای کې د اورلو له امله دا اور بل شوی اوسي. د سیشن بپورزی یو ویډیو خبره شوه چې پکې د تورې بهیرې د پوځي ماڼوګانو قماندان ویکتور ساکالوف ښیي. دا هغه کس دی چې یوه ورځ مخکې تر دې ویډیو خپرېدلو اوکراین ادعا کړې وه چې په یو راکټي برید کې وژلی دی. په ویډیو کې ښکاري چې ساکالوف د روسیې د دفاع وزیر سرګی شویګو کین لاسته ولاړ دی او د یوې ډلې افسرانو سره خبرې کوي، خو دا نه ده معلومه چې ویډیو کله ثبت شوې ده. د اوکراین ځانګړو ځواکونو د سیشن ویپورز ویل دوی به د روسیې لخوا د دغې ویډیو د خپرېدو وروسته د خپلو معلوماتو ارزونه وکړي. او امریکا د جمهوری غوښتونکو ګوند اوه کاندیدان نن چهارشنبې د جمهوری ریاست د ټاکنیزو مبارزو دویمه مخامخ مناظره کوي. دا مناظره چې په کالیفورنیا ایالت کې د رانالډ ریګن کتابتون کې کیږي، د جمهوری غوښتونکو مخکښ کاندید پخوانی جمهور رئیس ډونالډ ترامپ به پکې حضور ونه لري. د جمهوری غوښتونکو لومړۍ مناظره تیره میاشتې په ویسکانسن ایالت کې شوې وه چې ترامپ هلته هم ګډون نه و کړی. ټاکل شوی جمهوری غوښتونکو به د 2024 میلادي کال په نومبر میاشت کې د جمهوری ریاست د انتخاباتو مخکې په جولای میاشت کې د خپلې ګوندي غونډې په ترڅ کې رسمي کاندید اعلان کړي. دیش دقیقې د افغانستان او نړۍ په تړاو د اونۍ پر مهمو پیښو رپورټونو او مرکو زغلند نظر هر جمعه د افغانستان په وخت د ماښام د 8 بجو نه تر 9 پورې او د واشنگتن په وخت د سهار د لسنیمونه تر یو لسو پورې. تاسو دا خبرونه د امریکا غږ د ساتلایت له لارې په مستقیمه توګه لیدلی هم شئ.
او په افغانستان کې د کورنی کرکټ لوري د کلبونو ترمنځ سیالي تر یوې نیمه میاشتې وروسته اوس پای ته رسیدلې. په دې سیالیو کې دوه ویا ټیمونو ګډون کړی. د افغانستان د کرکټ بورډ چارواکي کورنۍ سیالۍ اړینې ګڼي او لوبغاړي د ورته سیالیو د دوام هیله لري. بل خواته څېړونکي وایي چې کرکټ بورډ باید په معیار برابر لوبغاړو ته لا زیاته پاملرنه وکړي. شمس آریان یې تفصیل لري. د افغانستان کرکټ بورډ د کورنی کرکټ څنګه یاړوند د 2023 کال د کلبونو په کچه سیالي چې ونی ممیا شوړان دي د کابل ولایت په څلور بیلابیلو لوبغالو کې پیل سی وي. د زرمروال کرکټ اکاډمۍ د الف لوب د پاتل ولې پات ورسیږي. د کرکټ بورډ چارواکو امریکا ژختو وویل چې د یادو سیالیو په جریان کې ټول ټال 204 لوبې ترسره شوې. د دوی په خبره چې دا د افغانستان د کورنی کرکټ په تاریخ کې بې مثاله سیالي وي. د سخ کال لنیک مرغه د کابل انټر کلب دوه ویا لوبډلې وي. د تیر کال په پلتره باندې تقریبا شل 22 لوبډلې اضافه شوې وي او له دې سره تقریبا ټول ټال د نن د پایلو به سره 204 لوبې ترسره شوې چې دا د افغانستان د انټر کلب په تاریخ کې لومړی ځل ده چې دومره زیاتې لوبې په یو ولایت کې ترسره کیږي. او په دغو کې دغه سیالیو مخ هم دا ده چې هغه ځوان لوبغاړي هغه استعدادونه چې د ګریټو لپاره لاره پیدا کوي هغه هم له دې انټر کلب د لومړي پړاو کمی لوبی تر سره کیږي. دی هغه لوبو غوره لوبغاړي غوره بیټر بالر او هغه کم لوبغاړي لونډران سي دي هغه به ګریټو ته لاره پیدا کوي. بل لورته د یادو سیالیو لوبغاړي ورته سیالي د دوی دراتلونکو لپاره اړین غني. ته دوی په خبره چې د ځوان لوبغاړو خواري به دوی خپل لوی مخته ورسوي. دا ځوانان هله لري چې یو ورځ دوی هم د ملي لوبډلې برخه شي. ګټورې خو ډېرې زیاتې وي ځکه د په دې کې د کابل دوه ویا لوبډلې وي نو مونږ هرې لوبډلې سره مخامخ شو. نن چې مونږ پای لوبې ته راغلي تقریبا مونږ 10 لوبې وکړې په دې ټورنامنټ کې. نو ډېرې مهمې سیالۍ دي ځکه یو لوبغاړی همدې ځینه مخته تللی سي همدې ځینه آینده جوړیږي آینده کرکټ کوي سي دې ځینه کرکټ بورډ نوول ډیره مننه کوم دغه سي خپل ټورنامنټ په لاره چولې او نور ونه غواړو چې دغه سي مخ کې خخه ټورنامنټونه مخته وځي درسو هغه نوي ځوانان تشویق هم شي او مخ کې مرشي خلک وویني. نو همدغه کرکټ د آینده کې همدغه انټر کلب مخ کې پلیران راځي نېشنل ټیم ته او افغانستان نوم روښانه کوي. که څه هم د کرکټ برخې شننونکي داخلي سیالي خورا اړینې ګڼي خو په ورته وخت کې له کرکټ بورډ څخه غواړي چې د هغه لوبغاړو ته لا زیاته پاملرنه وکړي کوم چې د لوبو ټول معیارونه یې بشپړ کړي وي. کرکټ بورډ نه تدا کول په کار دي زما په نظر چې خصوصي سکتور ته نور هم کار وکړي. هغه کلبونه چې معیارونه پوره کړي راجستر ولري معیارونه پوره وي او هغه لوبغاړي پوره وي کلبونه پوره وي راجستریشن یې سوي هغه ته نور هم توجه وکړي. نو کرکټ بورډ هم دې کې ډیر زیات سهم لري. کرکټ بورډ پر دې کې ډیره زیاته برخه اخیستې ده ډیر زیات کار یې ورسره کړی ده. نو داسې نن چې هر چاته داخله ورکړې ده هر څوک راوستل کې ثبت راجستر کړي په دې دوه ویټمو کې هغه لوبغاړي هغه کلبونه چې معیارونه پوره نه هغه سره دوی هغه نه کوي په دې لوبو کې نه داخلي. په افغانستان کې د کرکټ لوبه تر نورو ورزشونو زیات علاقه مندان لري. د شلونکو په باور چې ځوان او وړ لوبغاړو ته پر وخت لو فرصت ورکړل سي لیري بنوي چې په نړیواله کچه بل لوی بریاوي هیواد ته راوړي. شمس آریان امریکا غږ. د بدلون پر مهال کله چې د نړۍ وضعیت څرګند نوي او کله چې اوریدل ل عیني واقعیتونو سره سمون نخري مو په حقیقت پسې ګرځو. کله چې موږ ته د یو موضوع ایوازې یو اړخ بیانېږي نو باور بایلو. د نورین پر مهال د یوې خیراتونکو لپاره زموږ خوبونه تم یو هیله پر آزادو مطبوعاتو تکیه وي. د امریکا غږ پر چپو موږ هغه خبرونه خبرو چې خلک یې د لیدلو لپاره ګواښونه مني. موږ نړۍ سره وصلو او د حقیقت په ویلو یو موټی کوو. د امریکا غږ له لارې موږ بشپړ انځور درکوو. دا خبرونه په همدې سره پای ته رسوو خو هیله ده چې د امریکا غږ په نورو انټرنیټي پاڼو باندې وروستي خبرونه او راپورونه وګورئ ولوله یو نورو سره شریک کړئ. دغه خبرونه په همدې څو شیبو کې پیلېږي او زموږ همکاره لینا روزبی به
کوربانه اوسی او تاسو به معلومات شریکی لینا جان تاسو په خیر راغلی چل ری تاسو نن خپل لیدونکو بله با سلام به شما و بیننده های محترم نشست دیروز شورای امنیت ملل متحد خبرساز شده با واکنش طالبا و رد و بدل لفظی که میان نماینده ویژه افغانستان با نماینده پاکستان در این نشست صورت گرفت همچنین خبرهای دیگر از داخل ایالات متحده و جهان داریم با ما باشه برنامه تا چند ثانیه دیگر آغاز خواهد شد